أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده پښتونخوا وطن د ډېری غیرتي او غړیالۍ خاورې دلته د کاک نیکه په درانه چبر ځای کلاسکولا کې راغونډ شوو د سنځر نیکه د دوړو پښو سپین ږیرو پڼی بلنا استاجدان څه بولي ترغریو سنټیا عزیزانو له ټولې پارټۍ له طرفه د پارټۍ د ټولو ادارو د طرفه د ځان له طرفه ستاسو د ټولو د زړه له کومې شکریا ادا کوو چې په دې ګرمۍ کې په خپله پاکه مینه په پښتني غیرت او هوډ دلته راغلي یاست. موږ میلمنو ته مې قدر راکړی دی. الله پاک دې تاسو ټول کام ته قدر درکړي. الله پاک دې تاسو ټول وطن ته قدر درکړي. عزیزانو نن بیا بل هم پېښه ده، زموږ خوندې مندې هم راغلي دي. پښتانه خبرې کوي، بیا چې زنانه ناست وي بیا ډېر پام کوي، ولې هره خبره د پیغور سره تړلې. بیا عزیزانو پښتونخوا ملي امن پارټۍ دې خدای پاک نوره سره ودانه کی. اوس پښتونخوا ملي امن پارټۍ له کارکونه تر نواب صاحبه تر محموده په خپل کام په خبرو د خپل کام په مشکلاتو داسې ښه پوه سوې ده چې شپږ کسه وژغیږي بیا انسان ته هیڅ هم نه سپاته چې زه به څه وایم. دا لکه نواب صاحب چې وویل دا د دې کام د پاره د نیکمرغۍ زیری دی چې د کام بچیان د کام ښځینه او نارینه د خپل کام په مشکلاتو پوهي. د دنیا عالمان دا وایي چې و انسان ته یو سوال پیښ شو بیا دی خپله د دې جواب پیدا کوي. نن دا د خیر خبره ده چې پښتانه کام په وجرو کې د پښتانه کام په مجلسونو کې په جماعتونو کې په ښځو کې په نارینهو کې دا مجلس پروت دی چې یا خدای پاکه زموږ دا کام زموږ د دې کام دا بده ورځ ولیده. چې دا سوال پیدا شو بیا پښتانه نه هر ولسونه بیا ایمانداري بیا د هغې علاج راباسي. نن عزیزانو موږ راغلي یو زموږ ډېر ګران ملګری محمد عثمان خان لږ ورځې مخکې پر اوولس تاریخ حمله پر وسوه، نن مې څوک شل ورځې نه یې پوره سوي. نو عزیزانو موږ راغلي یو، موږ د ده پر اجرا دا وعده کړې وه. له تاسې مې ځینې وعدې غوښتې وې، ډېره لو درنه پېښه وه. موږ هلته خبره کړې وه او بیا ملګرو چې موږ مشوره سره وکړه نو موږ دا فیصله وکړه چې د دې کار و پای ته رسولو دپاره به د ګرد کامه څه مشوره غواړو. عزیزانو تی راغلي یاست، موږ راغلي یو. لکه نواب صاحب چې وویل دا عام جلسه نه ده. ما په هره جلسه کې ویلي دي ورونو تاسې ته زیری درکوم، موږ له موسخېل را روان شوي یو. تاسې باور وکړئ په موسخېل کې چې څه ولسونه پراته دي هغه خلک چې د سره پښتانه نه دي، ابوزدار بلوس او نور خلک ډېر په احترام ډېر په کلکه اراده راغلي و جلسو له او بالکل دغه ځوان نواب سردار یې موږ سره ملګری کړی دی. بالکل چې دا پیغام به ورکوئ و مراڼۍ ته به یې ورکوئ، بیا به یې ژوب کې ورکوئ، بیا به یې په کلسۍ پلا کې ورکوئ چې موږ موسخېل چې څه انسانان یو د کام په دې چیغه کې په هر تاوان موږ تاسو سره مله یو. بیا چې موږ مراڼۍ علاقې ته راغلي یو بیا ولس ډېر په مړانه ډېر په جرات ګډون کړی دی، همدا خبره یې کړې ده. بیا پارون موږ روم له رالو داسې د زوروره وسه شروع شوه، یاره دغو انسانان خو وو لا خلک ډلې ډلې را روان وو، ډېره بده
شبراله یو یو نیمه ګنټه بیرته په دا اوبو کې خلک ولاړو دلته اوبه بهیدې په جلسګا کې دلته اوبه بهیدې خلک ناست وو لږ وخت موږ پیدا شو موږ خبره وکړه د هغې خوا هم دا پیغام نن موږ راغلي دلته نواب صاحب ناست دی تش ټول پښتانه خلک یاست ځینې تر موږ مشران ځینې زموږ همزولي ځینې تر موږ کشران په یوه خبره به ځان په اوکوی عزیزانو له نوابه نیولې له ما نیولې د په پښتونخوا پارټۍ تر هر کارکونه پورې موږ په دې ناپوهي نو یخته چې خدای ناخواسته زموږ دا خیال دی چې موږ عالمان یو موږ په هر څه پوهیږو بس چې موږ وایي الپ ته الپ چې موږ وایي بې ته وا بې یا وروره د کام ناتار په کام راګرځي د کام بده ورځ په کام بدلیږي پښتانه وایي د یوه سپاره دوړه نه ولاړیږي هغه وخت زموږ د مبارزې تیر سوی دی چې خلکو به د ملګرو خبرې نه اورېدې پخوانی ملګرو پخوانی مشرانو جیلونه تکلیفونه تیر کړل نن دې کام دونه رڼا پیدا کړې ده چې د دې کام هر سپینږیری هر عالم دین هر سیاسي نه سیاسي خلک د دنیا ریډیوګان اوري او په دې ځان پوه کوي چې په دنیا کې څه روانه ده وروڼو موږ ته ده راغلي یو په خدای مې لوبوتو په قرآن مې لوبوتو عزیزانو موږ ته ته خبره کوو که وچا پښتانه ته زموږ په خبرو کې داسې یو خبره ښکاره شي چې خدای مکه زموږ په پام نه وي ورته سوی هغه د خدای د قرآن کریم او د رسول مقبول صلی الله علیه وسلم د لارې چپی عزیزانو په تاسې د خدای هم پسې په تاسې د قرآن هم پسې یا پټ یا ښکاره دا نواب صاحب ته ووایاست دا د عثمان لالا کورنۍ ته ووایاست دا ملګري چې ناست دي دا بابات لالا ته ووایاست موږ ته ووایاست موږ د تې سره وعده کوو د دې خوندو په مخ کې چې په ژوند دا خبره ولا کوو وروڼو که داسې یو خبره بله داسې راشي خدای مکه موږ انسانان یو انسان نیمګړی دی کامل یو د خدای ذات دی عزیزانو که داسې یو خبره راشي چې خدای مکه تی ته هغه د پښتو او پښتونوالي د چوکاټه چپه ښکاره شي بیا موږ ته یې وروڼه یو موږ پر ته یې حق لرو موږ ته یې وښیاست موږ ته یې دغه کې کیدای شي زموږ خبره به نیمګړې وي ته د سنځر نیکه دوس بچیان یاست ته یې ښاغلي خلک یاست که زموږ د خبرې د غیرت مالګه کمه ده سنځره تې ورواچوه سنټه تې ورواچوه ترغنې تې ورواچوه د غم درانه یې تې ورواچوه د غم غلجه یې تې ورواچوه وروره دا کام اوس دا وخت اوس دا ضرورت لري چې دا کام د خپل بده بخت د ویښولو کار شروع کړي عزیزانو موږ دې دپاره نه یو راغلي چې موږ خدای مکه خلک جنګوو عثمان لالا شهید شو د ډېرو جذباتي خلکو به دا خیال وو د بې اوس هم دا خیال دی چې دا پښتونخوا څه کوي ولې پر موږ غږ نه کوي چې بسم الله الرحمن الرحیم الله اکبر وروره د عثمان لالا پور پنځه کسه نه دي او پښتانه چې به غوسه شو ول د انسان د دولس اډه دی چې غوسه به شو ول هر وساری به دې اخلم وروره که موږ دا کسه دغه وکړو هوډه وکړو چې خدای مکه د عثمان لالا پور دولس خدای مکه بلای هر نومونه چې پرېږدئ دا وژل دي وروڼه ته یې ځین خلاص یاست دا ګرد ځین خلاص یاست که په دولس کسه د عثمان لالا پور اخیست کېږي ته یې ځین خلاص یاست خدای ګوا دی دولس لیوني به زه پیدا کړم چې ور وویشو دی به پر ورځي لکه غشي دی به پر ورځي داسې نه ده و ده دی په دې خوشحاله دی چې راګرمه یې کړه موږ پښتانه یو موږ به دوی په معنا پوهیږو به تره روانه کړې ده پخوا به دې لږ حیا کوله لږ پوښلې به دې کوله په یو جلسه کې په یو جلوس کې اوس په کور راننوتې اوس په کور راننوتې په کور کې سړی چې د چا پلار یې وژلی چې د سره ښځه یي د ده سره لورې د ده سره وړه لمسۍ پر دښمن هم خلک ټک نه کوي په کور راننوتلی یې بس تا را وکرله تا را وکرله دا پښتون ولس به درېبي ته به یې پر رشه خوند واخلې چې دا رشه څنګه وه عزیزانو موږ راغلي یو تاسې مشوره غواړو د موږ سره به دست شریکوئ د موږ سره به حس شریکوئ د موږ سره به پوه شریکوئ
چې په ګډه دلته ملګري دا خبره وکړه چې په ډېر په تفصیل یې وکړه نواب صاحب ډېر ښه بیانونه په شعرونو کې درته وکړه عزیزانو موږ په کام ګرځو بیا دا جرګه به وي بیا به د خیر سره اختر وي د اختر بعد به بیا ګرځو بیا د پښتانه کام یو جرګه کوو درې میاشتې څلور میاشتې بعد په هغې کې به د کام ټول شملور د کام ټول جرګې خراب راځي عالمان پکښې تبلیغان پکښې دلته نواب صاحب وویل په معناوی ته نه سپوسوي نواب صاحب داسې وویل چې عثمان خان ستای دپاره سر ورکړ یا پلانۍ ستای دپاره دا یو ځای چې پاتې شو عثمان خان یا بل سړی یا مړ شي مخه را کړې ده په کوڅو ګرځو مړ ته دا څوب رالوېدلی دی چې ورور یې پښتون کام سیال نه شي پښتون کام د لوړۍ خاوند نه شي پښتون کام په خپله خاوره د اختیار خاوند نه شي ملا به هم بې عزته وي تبلیغی به هم بې عزته وي پیر به هم بې عزته وي خان به هم بې عزته وي نواب به هم بې عزته وي سیاسي به هم بې عزته وي نو عثمان خان د خپل عزت لپاره چې د کام له عزت پوښ د ځان عزت یې ګاڼئ نواب صاحب چې فارغ کاږي خو د کام عزتمن کول غواړي په پنځو په یوه ګول وایي نه پسرلی کیږي دا د نواب صاحب بنګله چې د سرو زرو یي دا همایون جوګیزه د سرو زرو یي د شیرجان په شرنه کې د سرو زرو بنګلې او چې د کام دا لوړې حالت یي دا د سرو زرو بنګلې به د مړ څه خلک په زور نیسي چې کام داسې په لوږو په زبوږو اختی دا د سرو زرو بنګلې به په زور خلک راسره نیسي عزیزانو انسان ځان ساتلی شي نن عزیزانو موږ راغلي یو تاسو مشوره کوو موږ سره اکل شریک کوي موږ وایو دلته خبره موږ کوله ښځې هم راغلي دي په دې کې به تی له ما خفه سي دوی به خوشحاله سي پر هغه ږغېږم په دې که چای بوټ مور باندې خلاص کړي زه به په شا وڅکېږم وروره ښځه که رښتیا موږ ښځه اوس یو نوکه اخري کې به وکړم زویه په اخري کې به وکړم ورور خبره دا ده عزیزانو نن موږ راغلي یو موږ دا وایو دې کام ته چې وکامه کارکنانو ته موږ دا وایو اوس دلته بابا تلاله وویلې ښه ده نواب صاحب هم یاده کړه بل هم یاده کړه اوس که زه دا پوښتنه وکړم څوک ما په سر کې نه وایي که زه دا پوښتنه وکړم د یوسف خان یې وکړم د نواب صاحب یې وکړم د بابا ته یې وکړم د لیاقت آغا یې وکړم د ابل یې وکړم او دلته دا مولوی صاحب سره وکړم چې و مولوی صاحب قرآن کریم خو وایي چې ستا خور ستا لور ستا په جایداد شریکه ده ستا په مځکه شریکه ده ستا په میږو شریکه ده ستا په اوښانو شریکه ده ستا په دولت شریکه ده چا حق ورکړی دی یو خو دې لاس پورته کړي زه نه وایم قرآن کریم وایي قرآن کریم وایي ستا لور ستا د زوی نیمای ده موږ د خپلو چمونو دپاره بیا د بیمه پاره نارینه در ښیم موږ ړانده ړانده متلونه جوړ کړي دي په ټول پښتانه کې شته وایي لور یا د بدۍ ده یا د نیستۍ ده توبه وکړه ظالمه کفر ته واوښتې لور وایي یا د بدۍ ده یا د نیستۍ ده هی اوس پښتو ده خر خر کېږي بیا د بیمه اپ توپک دې پسند کړی چاړو پورته کښته کوې بیا چې د بدۍ وخت راشي بیا په لور ځان خلاصې بیا په خور ځان خلاصې د نیستۍ معنا دا که نیستمن شوې خر څه یې کړه زه د نواب صاحب ډېره مننه کوم ستاسو په مخ کې د نواب صاحب ډېره مننه کوم ډېره شکریا ادا کوم د موسی خیل سردار ډېره مننه کوم کم سه کم دې دوو پښتنو دا همت وکړي چې په بدی کې پښتنه ښځه بنده کړه دا همت یې وکړي چې پښتنه ښځه یې په بدی کې بنده کړه ښځې که موږ راولو راپورته کوو یې یار بیې د جایداد خاونده کوو یار بیې د واک خاونده کوو د پنځو روپۍ دپاره چې دا ورور ته ولاړئ د پنځو روپۍ دپاره چې دا مېړه ته ولاړئ و پلار ته ولاړئ دا خواره به څه شي وکړي هسې دوی ناستې دي ته به د ما سره په جنګ شي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت اعلان وکړئ دی نبي سو ښځه در دوه کیلو شیدې چې کوي در دې وزه ټیټه وه دوغونه ټیټه وه چې انسان په دې شرمېدی د چا به لور پیدا شوه په خاورو کې به یې شخه کړه په قرآن کریم کې آیات دی چې هلته به څوک څه جواب وایي چې په آخرت ښځه ووایي چې ما څه ګناه کړې وه چې تازه په خاورو کې شخه کړم
رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه وخت سرداران در دې زورور وو، نوابان در دې زورور وو، خانان در دې زورور وو. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح تاریخ دما سه هیر دی د اسلام په څو کاله پس ښځه په جایداد سری کړ برخدار یې کړه، جایداد یې ورکړي، په اوښانو یې شریکه کړه، په د خپل کور ودانه چې دی د نبوت ته مخ ورسره ملګری وو خدیجه ترورې، ډېره لو تجاره وه. بیا چې رسول الله مبارک ښځه راپورته کړه چې خلکو په خار وچخله، ښځه یې راپورته کړه، حق یې ورکړي. په دیرش کاله کې، په دیرش کاله کې د عربو ښځه دغه هغه معیار ته ورسېده د علم. دلته علما ناست دي، سوای ستا د حدیثو شپږ کتابه دي، سوای ستا د سوای ستا نیم حدیثونه د بي بي عائشې دي. چا ویل داسې ویل، چا ویل، چا ویل، اخري خبره راشي بي بي عائشې ته. بي بي عائشه نجلۍ وه، بي بي عائشه د ابوبکر صاحب لور وه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم اخري ښځه وه. په شل کاله کې اسلامي تعلیم چې ښځې ته حق ورکوي، بي بي عائشه یې دغه معیار ته ورسوله چې د علم منبه دا شوه، مړ ښځه علم ته نه ده پرېښي. بیا عاجزانو په دنیایي حالت کې نور پر مخ نه غږېږم، علما وایي پر دې جنگ خبرې نه دي پکار. په دنیایي جنگ کې بي بي عائشې او حضرت علي په یو خبره کې اختلاف راغی، جنگ جمل ورته وایي. په جنگ جمل کې بي بي عائشې د صحابه وو، د صحابه وو کمانډري کوله، مقابله یې د حضرت علي سو. زموږ ښځه یو خبره به وکړم، تی مرض به د کېږي، ګوره هغه نجونې راغلي دي منډې به پکښي، خو همه به ته وایي زه هم لږ نارینه یم په تی ګاډ یم، خو وسیله مې دلته ده. زموږ ښځه زه اوس هم دا درته وایم، ما پی غواړم د ښځې سره د انسان څلور رشتې دي، یوه د مور ده، یوه د خور ده، یوه د لور ده، یوه د ژوند شریکې ده. ما په سر کې مولې نواب صاحب پر ما به شوټه نه خلاصوي. په څلور سره رشتې کې زه په ایمانداري دا ثابتولی شم، ښځه پر نارینه ایماندار ده. نارینه په زامنو کې لرې که دا کوڼ دی، لرې که دا ګوډ دی، هی دا خوشې سپی دی، دا خوشې بدلې وایي، هغه ښه دی په دوبۍ کې نوکري کوي، هغه زما ښه زوی. ښځه دا ګوډ، دا ړوند، دا د مخه په ځګره پورې نیسي چې زما ناجوړ زوی دی، خدای دې را جوړ. هغه ګوډ په ځګره پورې نیسي، پولیو والا په ځګره پورې، نارینه یې شړي، دا ورکه دا د بدۍ نه دی، دا د جنگ نه دی، دا فلانۍ د ګچ نه دی، دغه ته یې واسطه. د خور په معنا، د ورور په معنا چې ښځه پر خپل ورور باندې په خسرګنۍ کې کوم کوبل جوړوي، چې څه حال جوړوي، څنګه په ټینګه پر ولاړ وي، ګرد ورونه که نیونۍ که دی، دا یې ډېر قدر کوي. موږ ګزاره کوو بابک، موږ کوچنیانو که د ښځو زده وه ځای دی که وړانګ لوڼې دي پسې وګرځي، زه چې کوچنی وم په اسکول کې وم، نو ما خیال د ولس دې ته پام شوي وو، یو بدله به ښځو د دریا سره ویله، ول بابک نه دی لیوه دی، زما پر ځواني نه دی، د خپل نس پر ډکېده دی، بابک نه دی لیوه دی. ما پی وایم دا پیدا کې دا به ده، زه کوچنی وم، دومرې کوچنی به لکه د انجلۍ، دا ښځو په بدغه کې ویله، په ودو کې نارینه وم باک نه پکاو، بابک نه دی لیوه دی، زما پر ځواني نه دی، د خپل نس پر ډکېده دی، بابک نه دی لیوه دی. نو عزیزانو، د دغه په معنا هم پلار یې خرڅه کړي، و ډېر سپین ږیري سړي ته یې ورکړي، و ملنګ ته یې ورکړي، دا خواره دا ټول ژوند هلته دا ناجوړ سړي سره تېروي، وایي پلار مې بدنامه نیسي، نیکه مې بدنامه نیسي، وایي د پلانې لور وه، پلانې ته یې ورکړې او ګزاره یې نه ورسره وکړه. د ښځې په معنا چې هر ساعت وخت دا ګزاره کوي، په غوږو کې زه ګوتې ولسي تی، نارینه بیا د ما زه په تی ګاډیم، نارینه زما زوی چې ملکه الیزابت تر وغواړي هم دی شاوخوا ګوري. نو عزیزانو، ما خپل ور دغه دی، دا ښځو دپاره دی. عزیزانو، تی وایي موږ یې راولو، خدای دې راولي. نواب صاحب خاص درته کوم، و هغه علماو ته خاص کوم چې په اسلام پوه دي، چې په کراره کراره، په یو وار نه کېږي، په کراره کراره چې موږ دا خپلې ښځینه راولو، حق ورکړو، په میږو شریکې کړو، بیا چې دا د وطن مالک سي، بیا تر نارینه جزړه ده، تکړه ده، وفاداره ده، را به سي. نن هم په غرو کې، معافي غواړم، په غرو کې زموږ د غلزلي غرونه، نن هم
شده ډیره سخته په تکلیف ده کله میلمانه کورو دا پر دې تاوان دی دا د میلمه ډوډۍ پخول دا د میلمه خدمت کول دا پلانا کول بیا د میلمه کور له کله کله خلک راشي داسې ډېرې شپې راځي چې میلمه راغلی تا د کور ازوغه ورته کښېښوه چې څه پاته شوه هغه یې د کور نارینه یا کشنان وخوري په ورځ ښځه وژبېده سي یا که پاته هم سي تر سپي د مخه یو ګوله ودې ته خلک ورکوي دی نه خو نه ی نه ی نه د شپږ میله په اوبه راوړي لونګین بدی که ژمی وي که دوبی دوبی خو لاسانه دی په ژمی دا تر ټولو وروسته برېوځي تر ټولو مخکې راکښېني ګډوه ته دا خدایه که بیا لونګین وژغو چې لونګین راپورته سه د لمانځه وخت شو د دغه رژه یې خشمې یې ترپکې یې هڅه کوي خوبه دې وایستمه پلانه دې وکړه بیا سهار دا غریب بل کار لا هم دی چې هر نه میاشتې بعد کوچنۍ راوړي هر نه میاشتې بعد یو پر کونه ورته ناست دی بیا بل را روان دی دا هم ساته بیا د چینې څه اوبه راوړه بیا ډوډۍ بیا زموږ خښه موږ په بل چا وس نه رسېږي پر دې نو غوټونه خلاصوو عزیزانو موږ په ښځو ګرم یو خدای مې د دوی دا که خلاص کړي دعا به کوو الله پاک چې زموږ سره ښه وکړي دوی راغلي دي کور یې ودان خو خبره دا ده صرف په جلسو برابري نه کېږي صرف جلسې ده راوستل نه ښځه زموږ خور ده زموږ لور ده زموږ مور ده زموږ د ځان شریکه ده په کار ده چې دا زموږ په جایداد کې برخه ولري په دغه کې برخه ولري د علم خزانو ته یې مخسي بس خپل خبرې ته راځم عزیزانو نو ما خواست کوئ عزیزانو زموږ سره دا کلی شریکوئ پاکستان پاکستان ستای دپاره پاکستان زموږ دپاره هېڅ هم نه کوي دا خلک بې کوي دا چې ناست دا چې ناست دا خلک بې کوي دلته مو دوخیر او سلیمان خیل سره اخته کړي دي دوتاڼۍ او برانۍ سره اخته دي وزیر او دوتاڼۍ سره اخته دي پلانۍ او پلانۍ سره اخته دي میزایلونه پرله خلاصېږي ملیشیوې هم شته پوځونه هم شته مجسټریټان هم شته کمشنران هم شته هېڅ څوک ګوته نه پوهوي هېڅ څوک یې ګواښ نه ورځي زه نواب صاحب ته خواست کوم ما پرون په جلسه کې وکړی نه وو زه نواب صاحب ته خواست کوم زه ملګری یم نواب صاحب به مهرباني کوي دا ماحول دغسې مې شروع کوي دا د مندو خیرو د سلیمان خیل دغه ده جګړه ده نواب صاحب شکر دي سنځر بیخي ډېر پراخ دی سنټیا هم دی ترغری هم دی نور مراڼۍ نور خلک د مندو خیل او د سلیمان خیل جلا دا پښتانه به ورته کښېني نواب صاحب و مندو خیل ته به هم وایي و سلیمان خیل ته به هم وایي چې وروره اختیار راکړه پر قرآن یې ته څه لیکوم زه په پوهې ملامت یم په ناپوهي که غلطي راسه وسوه وبه سي لیکن نه مندو خیل ستا حق په سلیمان خیل خورم نه سلیمان خیل ستا حق په ده خورم اختیار به موږ ته راکوئ د قرآن حکم هم دا دی نواب صاحب به اختیار دي نه کي نور پښتانه یا به دا دواړه ټبرونه اختیار پنځه کسان تورکوي هغه به ورته وایي چې زموږ د خوښه را جوړه کړه دوی یې نه جوړوي ولاکه یې در جوړه کړي عزیزانو ولاکه یې سلیمان خیل خوند پراخي دغه رنګ د مراڼۍ وو د دغه خبره د دوتاڼۍ خبره ده د وزیرو د دوتاڼۍ خبره ده دا ولس به مرکه جوړوي دې ته به کښېني دا کار به کوو که خدای کول پاکستان لکه نواب صاحب وویل چې دوی وایي ماتوي یې پلانا ده یا پستانا ده نه موږ پاکستان ماتوو نه یې ماتولی شو لیکن یوه خبره بله موږ د پاکستان د سپریم کورټ ټول ججانو ته وایو د پاکستان ټول بنچ سپریم کورټ ته موږ دا وایو چې وروره سترګې مې پټې دي په غوږو نه اوري دنیا ته نه ګوري په پاکستان کې دا وخت سیوله ترچې نشته دا ستی ډي سي فرقی دغه یې ناست دی د شا د خوا یو کپټن میجر ناست دی دا ستی جج دغه یې ناست دی په بله کوټه کې میجر ورته ناست دی دا زموږ کمیشنر که ښه پښتون هم دی د شا د خوا دوی ورته ناست دی پاکستان کې دا وخت سیول حکمرانی نشته حکمرانی د پوجو ده پوجونه باچهان دي باچهان هم داسې په انصاف نه دي چې کم سړی خرڅېږي هغه ښه سړی بولي چې کم سړی بل رانیسي هغه ښه سړی بولي او چې کم سړی د دنیا د خپل کام حق غواړي د هغو سره یې رویه د عثمان ده موږ د سپریم کورټ ججانو ته دا وایو که پاکستان پر تی ګران دی که پاکستان پر تی په پوهېږي چې دا ملک بچاول غواړي تی د عین په معنا پوهېږي عین کې لیکلي دي چې د عین تعبیر به لکه موږ شوای
پلانی علم دین دو قرآن کریم شد تفسیر کولای است. دا این تفسیر این وای چه ججان بکی. نو کدوی پاکستان به چاول غواری ججان دی مهربانی او کی دا گرد پاکستان دا ادارو گول میز کانفرنس را وواری. پاکی دی پوجان همی، پاکی دی سیاسیان همی، پاکی دی وکیلان همی، پاکی دی میڈیا والا همی، هر اغا پاکستانی، هر اغا پشتلی چه دی دی وطن پر خوش خوشمند دی اغا دی را وواری، دوی بی آین تابیر کی پوجان تا بوایو چولو رو پخپل چوکار کی وست. وست لوی سوال دادی. لوی سوال پا پاکستان کی دادی. گر جهانی آوری. مش دا پار سوال دادی. شی دا ملک دا پوز دا پار دی؟ که دا پوز دی ملک دا پار دی. که دا ملک دا پوز دا پار دی پشترخواه ملیم پاتی دی ناریت مرداباد وای کت انی نمرگره کیجی کت انی نمانی پاکستان دا پاکستانیانو دی دا شروع لکو کرول انسانانو دی که پاوچ دا پاکستان دا پار دی بیا با پاکستانی پاوچ دا این دا مطابق شکم تعریف دی پاگه چوکات کی ووز مش با پنیستی چنکون ور برابرو پنیستی با جازون ور برابرو پنیستی با هرس ور برابرو دا سیاست با لاس اخلی دیکھا دیکھا پا دا دیل خواب دی کلش خواب دی پشترخواه ملیامیم پاتی یو کار کنم پا خدای که یا خدای و بخشی یا زو بخشم یا دغا و بخشی چی دی پا سیاست کی دا پوجانو اختیار ومن پا سیاست کی با دا پوجانو یو از زرای اختیار نی که چوک پاکستان بچاو والغواری علیف یدا دی که دا پاکستان پوج با لسیاست زان باسی دا که دیپتی کمیشنر با خپلی سپیسلی پا خپل کی کمیشنر بی پخپل کی پخپل جام صاحب دا زمر جام صاحب زمر دی که دا چا دی خوارکی دا خوارکی وای زو خبر والا کهیم چی بجر چیر جور سو دغا سی ویلو کنم دغا سی ویلو چی زو والا که خبرم چی بجر چیر جور سو الا که نملا دی ما تسا جریر کزما دا جریر روش دادا یا وخرا یا استفا ورکا یا وخرا یا استفا ورکا چی وزیر اعظم ول جریر زما دا اختیار دا کازی دی دا پخپل دای وای ای با پارٹی ولای نور را غرزی دلی دیگر دا خبر کئی من را جزانو لدیه دا پارا را غیلیو دا مستر باکل شریکوی ناروان نکو زمر شدی دا زمر مساپری دا زمر مساپری دوبای تا پلانی تا چی کشین نیستی و دغاو غیلی دی بغار منزی که یا خدای پاکا دا زمر دی سنگ کسمت کئی دا دی غریبی دا خیال دی چی دا الوجی دا سپجی دا دا اللہ دا جانب دی مجھے دین دی مجھے ایمان دی اللہ پاک قسمت پا قرآن کریم کی او برخ توائی اللہ پاک چی دا قومو برخی بیشلی دی تر طول و غنی برخی مشترا کردی ما غورت پر بر جیسا کیمو ویل سورہ رحمان ذکر میں وقی پا قرآن کریم کی چی جنتیانو تا اللہ پاک دا کمو نعمتون وادی کی دا اللہ پاک ستا پا وطن کی پیدا کردی دی نومی آخلا ایسی اونو مخلی یو نعمت ستا پا وطن کستا سرزر ستا، سپینزر ستا، پیترول ستا، سنگ مرمر ستا، کویلا ستا، پلانا ستا، پلانا ستا داستر خان ویر ولار دی اور سوال دادی پر دی سنزر سوچ وکا پر دی پشتنو عجزان سوچ وکی چیز مجھ وطن دا دنیا دا خزانو ڈک دی بیا مجھ وجھ ولیو اللہ پاک داز ما وستا دا وطن خزانی زمجھ پا خلی کی نسرا چوالای ساد کور لکه نواب صاحب شوول پر پلانی زی باندې خپل شناخته عزیز تربور وژنې پر یوه یې کرمځکه باندې او دلته زما او ستا د نعمت نوتونه یو کاغذ لکه نواب صاحب ذکر وکړئ یو کاغذ هغه هم په دوه روپۍ بنئ چې پر ولیکې څلور لیکي ب پر دا کاغذ یو سړی ورشي چې لاټۍ هغه د ماما دی چې دا د تاندې شپې سره شاوخوا د شغاله پورې د شغاله نیولې تر خیسوره پورې دا مځکه ماته رالاټ نه دی د دې ځای نه دی د دې وطن نه د خیسور لیدلی نه شغاله لیدلی نه یې هوار ژو میدانونه لیدلی هغه پر ویلي کې څلور چیکې انګریزي پر کاږي ALLOTED وتون پر وکاږي الاټېد بس د سنځر نیکه هغه مځکه چې ده په سوو واره سره پر وژلي دي دا په یوه کاغذ شیخ اسلام ته لاړ سي او دا قرآن ټکی سي پښتونخوا ملي عوم پارټي تش تی دعا غواړي تی د مشر دعا وکړئ
لاسر سره هم کی هر سره وکي دا کاغذ به د پلان سره د ځله ک پاوا شوړي تاسو لکه بعد شوړي دای بزي چی شالا ته زما لاچمن ته تازه ور وردی زما لاچمن ته تازه ور وردی ما ته لا لاچ کړی دا مزکه ما ته لا لاچ کړی دا بیا د پښتانه په حساب موږ د مزکه سندر نکته پاتې شوی پر دې باندې بل لاچمن بل نور زور ور نه موږ منو نه پر لارو سره ځو دا د پښتونخوا ملي اویم پارټۍ پروګرام دی عزیزانو یو کول به راسره کوئ کولونه خو ډېر ظلم به نه کوو را به واده ادار پښتانه نه د خپل تربره سره نه د بیبانه سره نه د دښمنه سره د ده حق د ده زما حق د زموږ د بل حق نیول دا ظلم دی دا قرآن نه خوښوي دا به موږ د خدای سره واده کوو د نواب صاحب د پارټۍ سره بیا هم کوو چې ظلم به نه کوو یو بله واده به د خدای سره کوو خپل حق و بل ته پرېښوول عزیزانو دا بېغیرتي ده خپل حق خپل خیسور خپل خراسان خپل شغاله خپل شرنه خپل کلسی پلا خپل تخت مراني مځکي بل ته پرېښوول دا بېغیرتي ده عزیزانو دا دوه کول به د خدای سره هم کوو د ځان سره بیا هم کوو چې نه به ظلم کوو بد کار دی نه به خپل حق و بل ته پرېږدو چې دا یو واده موږ وکړو او دا خلک یې وکړو چې د دنیا هر زورور وي زورور یو خدای دی الله پاک فرعون متعلق شي موسی علیه السلام دی ور واسطه او دغه ته کویتور له راغلی هلته لمبې اور د کور راته ول زه به ورسم کوم یو سکروټه راوړه ځان به په توت کو یې به اور په بل کې هلته الله پاک پر دژغ وکړي چې زه ستا خدای یم ته زما پیغمبر یې کیسه یې اوږده ده د بل تر لاس ژوند د موسی علیه السلام او د فرعون په کیسه کې الله پاک پر غلامي بللې ده بندګي یې بللې ده د بل تر لاس ژوند د فرعون د موسی علیه السلام په کیسه کې خدای پاک بندګي بللې ده او د هغې خلاف بغاوت د موسی علیه السلام سنت دی الله پاک په سورت کې دغه ته وایي چېرته موسی علیه السلام ته وایي چې ورسه یا وای فرعون یو باچا و ډېر د غضب باچا و ده ملکونه نیول ده د انسانانو بچیان حلالول ظلم یې کاوه بیا ما رب العالمین فیصله وکړه چې زه د مظلوم ملګری یم دا زه د قرآن ګواهی در کوم قرآن کریم وایي چې د ظالم او مظلوم په جنګ کې زه د مظلوم ملګری یم هیڅوک چې د موږ سره ملګري نه کوي هیڅوک چې د موږ سره ملګري نه کوي تاسو چې موږ وعده سره وکړو پر یو لار روان شو د موږ سره د الله پاک دا وعده موجود ده چې د ظالم او د مظلوم په جنګ کې الله پاک زموږ ملګری دی چې الله پاک زموږ ملګری بیا دې راځي خدای دې راولي هر څوک چې راځي خود الله د لارې به نه اوړو ظلم به نه کوو ناروا به نه کوو په دې کې عزیزانو ستا ملاتړ غواړي دا ملاتړ د یو تحریک دپاره د یو انقلاب دپاره دا د پیغمبرانو دپاره هم الله پاک شرط کړی و نواب صاحب ذکر وکړ یو لک څلور زره الله پاک به یو انسان ته وویل چې ته زما پیغمبر یې جنت خو بې فرض و معصوم به ودی لیکن ورته وویل چې ورسه دا خپل کام ته دا تبلیغ وکړه کاڼې به ته پر سر وړې لرګي به ته پر سر وړې شکنځای به ته پر سر وړې زه له سره یم خو که تا یو غوټه پیدا کړه یو ډله دې پیدا کړه بیا نصر من الله والفتح القریب موږ د غوټه نه ده موږ دغه کې نصیب الله لوی لشکر چې دا کسان دا چې ناست دا د نواب صاحب ناست دی دا زموږ خوندې ناست دی چې دا کسان لاس پر ژنه کې چې موږ د دې خپل کام د ویده بخت بیدارول لپاره سپونه برابرو بالکل به د الله پاک دا آیات بیا زموږ ملګری چې نصر من الله والفتح القریب ته موږ سره به وعده کوئ کلکه به کوئ په حجرو کې په بسترو کې پر دې خبره سوچ وکئ فکر وکئ عثمان خان خدای پاک خپل ځای ته ورساوه الله پاک شهید وایي کسه مړ مه بولئ الله پاک وایي شهید ته زه رزق ورکوم د شهید معنی هم دا ده چې ته پر خپل مراد سر کښېږدې دې ته شهادت وایي ته چې څه غواړې ته چې څه غواړې او پر هغه سر کښېږدې دې ته شهادت وایي الله پاک عثمان خان ته که نواب صاحب کسه دعا وکړه چې الله دې زموږ په نصیب کړي
عثمان خان خپل وار تیر کړ زموږ وار پاتې بد نه کوو بدیل نه کوو پاکستان زموږ ملک دی د په ساده څه کې ورته وایو چې وروره چې د پنجابي مور کوم حق وو زما د مور به یې چې د پنجابي کور کوم خور کوم حق وو زما د خور به یې چې د پنجابي بچي کوم حق وو زما د بچي به یې داسې پاکستان درسره چلوم دا نهشي کېدای ستا ښځې به په یونیورسټیانو کې په زرو تعداد غه کوي زما هغې به د غوا په غوژل کې ګرځي یا څپړې به پر دیوال پر دیوال شي وي څه شي ورته وایي زما هغې به دا کوي ودي کې خود یوه بې خود کوي ګرد کان به غواوې دغه کوي د ګرد کان ښځې به میوشته ناست دي ولې ستا پلار زما ته پلار ښایسته دی ستا پلار زما ته پلار ښه بدله ویلی شي ستا پلار زما ته پلار ښه یاسین چرګ ویلی شي ستا پلار زما ته پلار ښه اتڼ کولی شي ستا پلار زما ته پلار ښه ټک کولی شي تا په پلار کې دې څه شي چې دی به داسې افسر یي سندر نیکه زوی یې دا څک نیکه زوی به پر درګاه چوکي دار دا ژوند نه کوم ګس یې ولاکه وکړه ګس یې ولاکه وکړه یو به خود یي په سندر خیل کې به هم ډېر چپړاسیان دي په اسکزو کې به ډېر کلرکان دي په مندوخیل ګرد کان کلرک ګرد کان مزدور ته د څوک نواب صاحب ذکر وکړي دنیا مارکیټول خشیان راوړي د دې مکالمه موږ څنګه کوو جاپان په زراو موټر مارکیټ لا راوړي امریکا یو یو جهاز په څو عرب ډالرې دا خرڅوي عرب پټرول خرڅوي موږ دوی منګولې وراخیستې د جاپان د موټرانو په مقابله کې د جرمني د دغه په مقابله کې دوی به هنر منګولي دا منګولي که د هنر وای یو هنرمند سرجن هم په ګوتو کار کوي یو هنرمند سرجن چې یو اپریشن وکړي لس لکه پیسې اخلي زموږ به هنر منګولي خښ دې نوس جوړولای دغه کار نوس کولای پلمبر کار نوس کولای په دوبۍ په سره ګرمي کې په دا دوی منګولي موږ په کولنګ ځان ساتو په کولنګ وروره ولکه یې خیسو خوندې سي یا خراسان ولکه یې لر خوندې سي یا بر دا کام دی زموږ خپل وطن دی اوس دنیا سر را لنډه شوې دا جلسه اوس د استرالیا کې اوس دا وخت پسرلی دی د دنیا بله خوا دا جلسه اوس هلته خلک ویني دا ګرد خلک ویني عصابي یې هم ازنان یې هم ویني غوږ ورته نیسي وایي دا خلک څه وایي خلک ورته وایي چې دا خلک دي کام دی وطن دی ولس دی لویې آبادۍ لري لیکن خلک حق نه ورکوي هغه سړی دغه ستا ملګری دی که چا ورته وویل چې دا لیوني دي ټکان کوي چړې یې کښلي دي سړی یې لالوي وایي کاکا بنده ویستې دا وایي لکه نواب صاحب څه وویل چې پلاني ویل ولکالي جامې د پښتنو وې لیکن هوښیاران خلک هلکه قریشي صاحب بده خبره ده زه ستا پلار نیکه پېژنم د دوی پلار او نیکګونو نوم یې نه اخلم د دوی پلار او نیکونو به د انګرېز لپاره د خپلو بزګرانو سرونه پرې کړل ول دا یاغیان پیسې به یې پرې اخیستې د خپل بزګر سرونه به یې پرې کړل دا بیا انګرېز له ورول ول دا یاغي دي دا هندوستان کې ازادي غواړي اوس دوی زموږ دغه دي موږ ججانو ته خواست کوو دا قریشي تللی و امریکې نه په نامه خو د پاکستان وزیر خارجه دی دوې میاشتې ورته وګرځېدی د امریکې وزیر خارجه ملاقات نه ورسره کوه عمران کوشش وکړ ملاقات یې نه کوي پیدا دلته به جنرال صاحب ناست دی څلور جنرالان هم دغه نه نه وځي وزیر خارجه هم پلانه جنرال صاحب خدای ته وګوره جنرال صاحب دا کار ستانه ده ستا خپله جرنیلي ده که سیاست زړه غواړي وردی وکاږه بیا راسه ته په سندر وګرځو ووټ وغواړه چې څومره زور غواړي بس ناستې ډبر خلک دغه درته وکړي زه دغه یم ته د دې نه یې کاکا ګزاره کوه ته خپله دغه کوه موږ پاکستان نه د فوج مخالف یو نه د پاکستان مخالف یو داسې پاکستان خامخا مخالف یو چې ته به بادار یې زه به مړه یم یا زه تا به سره برابر یو که وچه بخورو که نوده و نوده بخورو د پښتانه وطن د دنیا جان نعمتونه لري خدای دې د پنجابي وطن سره زر کې مبارک دته خدای دې د بلوچ وطن جنت الفردوس کې بروستو مبارک خدای دې د سرایکي وطن دغه رنګ کې زموږ وطن پښتونخوا وطن د هغې اوبه د هغې کاڼي د هغې ځنګلونه د هغې نعمتونه دا د دنیا په هر قانون
د قران په قانون هم زمرد بچانو حق ده د اقوام متحده په قانون هم زمرد بچانو حق ده د پاکستان په قانون هم زمرد بچانو حق ده ما فضل الرحمن صاحب ته خاص وکي ما فضل الرحمن صاحب مهرباني وکړه د سین بولا د سین کمیونیست د سین قومي پارټي د سین پیپل پارټي پلانا پارټي چې د سین خبره راځي ګرد سره یو موټی شي په سین به کار نه لري دلته مالته مهرباني وکړه تو علم دین زنده باد نور علم دین په جمعیت علما اسلام کې پر ګرد کړي کمر جنډې ولګو سلام ورته کو ته په تبلیغ یې کال ورکه چې چلوشتي ورکه چې روزه ورکه وېکا ته سیاست نه کړي د وطن سره شاغلي سره جرګې کې تو پکې پسند خو په یو خبره وزام خو وې مولوی صاحب چې دا وطن د عزت خاوند نسی پر تا عزت د توه ټکې چې دا عزت د وطن د عزت خاوند نسی پر نواب صاحب عزت د توه ټکې چې دا عزت د وطن د شجو عزت نسی پیدا کوله د وطن د عزت لپاره د وطن د آب لپاره د وطن د د دې بخت راوي شول لپاره پښتونخوا ملي پارټي جوړه شوې وه اوس خلکو داسې راته وپتیله چې یاره په زور یې د دې څه لاکو په توپک نه خلاصېږو چا ویل ول څو به مړه کړي بیا رسته وژنې پښتنې ښځې څوارنه سبچان راوړي تر قیامته به زما استا بیا موږ ګوره جنګ نه کوو موږ جنګیان نه یو جنګیان یو جنګ نه کوو خو د جنګ یو ماهر وایي زه جنګي سړی نه یم رضامت به بیا ورو شیم د جنګ یو ماهر وایي جنګ مسخرې نه دي جنګ یو هنر دی جنګ وایي مسخرې نه دي جنګ یو هنر دی دا چې کوې داسې بې کوې پر دښمن به داسې ورځې لکه د وچې باران بېخ به کاږي نو که موږ خدای مکه هغه دار واخیسته بیا داسې اخلي بیا به چې ته سر پورته کوې بیا به سنځر نیکه درکې سپورې بیا به کار در کړی ډېره مننه دا خبره انګلس کړې ده انګلس رضامت پیژني دا انګلس پاره کې کړې مهرباني عزیزانو د خوندو لوڼو ډېره مننه دوی دلته راغلې او افغانستان خبره ملګري وایي ډېر پرون موږ وکړه افغانستان خو موږ د څلوېښت کاله دوی ذکر وکړ عثمان لالا ملګري ګرد لګیا وو موږ د هغه ورته په دا اور ګوتې مه وهئ اوس هم خاص ورته کوو چې ورور دا اوس فضل الرحمن صاحب سره درې ورځې مخکې ما دا خبره وکړه وړ مور چا راته وویل ما نه دی ویلی وړ مور چا راته وویل چې د دم بیان راغلی و چې طالبان او حکومت باید یو روغ جوړ سره وکړي ما ته بل چا وویل ما لیدلی نه دی خبره دا ده چې هر جنګ پای امن دی موږ خپل ګواښ نه شو سره کولای دنیا دونی ظالمه ده دوه اوښان جنګ سره کوي خلک یې سره خلاص کړي دوه مردار هډې جنګ سره کوي خلک یې سره خلاص کړي دوه مردار خواره جنګ سره کوي خلک یې سره خلاص کړي زموږ به جنګ ته دنیا ولاړه ده موږ زله وژنو خپل لاس یې په خوله کې را کړی دی که طالب مري خو هم زموږ د وطن بچی کالته ولاړ سړی پر تاڼه ولاړ دی دفاع کوي هغه د وطن سړی دی تر کومه به سره وژنو ولې به سره وژنو عزیزانو موږ خلاص کړی دی بیا بیا یې کوو پاکستان ته دا وایو چې پاکستان مه کوو خدای ته وګوره ځان به په بدرن کې موږ به په بدرن کې ایران ته دا وایو ته د خپل لاس د خولې وکاږه په دې به افغانان خوا به وکړي لیکن زه یې کوم پروا نه لرم د خپل لاس د افغان د خولې وکاږه پاکستان ته ستا پوځونه ایران ته او ستا پوځونه په ګډه پر افغانستان حمله وکړي که تا د موږ وګټله دا پښتني دي زموږ مخ راته وکړي دا څه کوې څه بلا دې شروع کړې ده ولې دغه ته ور اچې او که چا د افغانستان په خبره ته پام نه وکړي پرون دومره شکړې و نن هم پر دا وطن به د دنیا لنډهر راځي بیا به دلته هغه لورور جنګونه چې یو هم ملکه پاتې شو ولکه یا پاکستان پاتې شو یا ایران پاتې شو یا عرب پاتې شو یا اسرائیل پاتې شو یا دغه پاتې شو تور خوب به موږ خو دې وخت تېر کړی پر موږ به ناورین مازیګر د لمر به پرېوځي پر دوی به د ناورین سار راوخیږي تا د جنګ خوږې خبرې ساعت یې تریخ دی تا نه دلدلي تا دا درنه به مان نه دلدلي چې هلته په مسلم باغ کې ولویږي دا کله سي پلا شوري افغانانو دا څلوېښت کاله د چمبه به ماسې ورشه استعمال کړي نو زه خدای پېژنم ما مکه په دغه کې په اوجړي کې هم
زره ټاکول په اسلام آباد کې زه چې ورغور چاته نو موږ خوندې موږ منډې دا غي بده ورځ جوړه سو ټلویزیون ښکار کول زوی کوښ نه رسیدلې وو مور په لاله پور کې چې بده واخص چې خدا خبر چا عمله وکړه زوی غریب په دغه کې شپور شو کوښ ته ورسید مور خور کې لاله پور ته ولاړ په یو ډاډ وروډ جنگ بد کار دی جنگ ناروا دی افغانستان حق لري افغانستان د پښتانه نه د اسلام دا اخري جنگ چې احمدشاه بابا وکړي دوی د اسلام خبره کوي احمدشاه بابا ته دغه څه نومېږي رضامه ده شاولي الله شاولي الله خط ور واستوه احمدشاه بابا شاولي الله خط ور واستوه چې و د تورې خاوند ده او د پښتنو عجزانو مړ و یې دین ته خطره پېښه ده مراچه د کنه راغلی دي ګرد علاقه یې په مخه اخیستې ده موږ سره کومک وو مراچه ډېر لوی قوت و ډېر لوی طاقت و چې احمدشاه بابا ورغلی فوجونو سره مخامخ شو احمدشاه بابا دو کسانو ته ډېر سخت غصه شو چې فوجونو مې غلط درولي دوی پر شیخ وایي موږ پر ګنده خوایي غصه یې ورسره وکړه خو بخیر بیا یې حال ور واستوئ د مراچه و مشرانو ته مشران یې نه وو راغلي ځوانان زامن یې راستولي چې وروره روغه به سره وکړو هغه ویل روغه دا ده چې تر کابله پورې به ګرده را پرېږدې د دې ځای خو ژوندی ولاړ سه تر کابله به ګرده را پرېږدې نو تا او لشکر په ارام تلای سي ا بیا د خدای کارونه دي بیا د پښتانه خپل همت دی خپله توره یې ده جنګ وسو بیخي په زرګونو لکونو خلک مرټه مات شو اسلام په دغه کې خدای بچال کړ اوس د اسلام بدلي خو ته ماته مه وایه اسلام پښتانه بس پښتو او اسلام زرګټ شیان دي دا ملک چلوو خامخا یې چلوو په برابري یې چلوو چې پنجابۍ کمک لري سندۍ لري دغه یې لري دا حق په پښتانه پښتون کام هم لري زموږ جنتونه زموږ نعمتونه ښه ډېر دي زموږ بس دي ما پرون دوم ویلي نه نوم وایم په ایمانداري که موږ همت وکړي تی د نواب صاحب ملا وتړله او موږ یې ورته وکل واخیستې دا پښتنې خوندې میندې راسره ملګري شوې ته د وطن مالک شوې دا زموږ خلک مني نه په ایمانداري یې ومنه چې د دنیا ټول خلک به تا له مزدوري نه راځي دا لکه اوس چې ته ګرځې په دوبۍ کې خلک به دلته راځي چې ما ته د تاندې شپې په دغه کې د سرو زرو په خزانه کې ځای راکړه ما ته د خټکو په تیلو کې ځای راکړه ما ته د فلاني ځای په خښتو کې ځای راکړه ما ته د فلاني ځای په سنگ مرمر کې ځای راکړه نو عجزانو ډېر وخت تېر کړي ډېر خبرې وشوې خبره به برکه پاتې شوې بیا مې سره وکړو تا ته ویلي واست موږ ته بې عزت راکړئ موږ ته بې احترام راکړئ خلک دا زما ته دغه سم بدمزي خامخا کوم وایي دی د نارې تکبیر نارې ولیکئ خامخا یې کوم نارې تکبیر نارای تکبیر پښتونخوا پښتونستان ژوب سنزرنیکه ټول کاکنیکه زنده باد سلامونه وایست.